زما خوګو مسلمانانو زونو خويندو السلام عليكم زو په سعودي عرب کې ما راغلی ما سره پنځه میاشتې مې وشوې خپل بچي سعودي عرب ته ما رالېږئ که تبا کوی نو دلته راولېږئ زندګي به تبای دې کچرو ته وګوره دې کچرو ته وګوره ما داسې زندګي ده دا زندګي ده په دې سرنګانو کې پراته یو پنځو منټو له دې سرنګانو ته رادننه شو واپس ځو په دې سرو غرمو ګرځو دې سړک باندې کچرې راټولو سپي ګاړو والیا گزارو خره گزارو نور هر څه گزارو که خپل بچو له زندګي ده هلته دوه روپۍ ګټئ خو دلته پنځو سره مه ګټئ وا دا زما یو بیان دی او بل دا شعر چې سر ډوډۍ چې وخوري راځي بیا مې ماښام خوري سترګې به مکې یو ګاډۍ ته مخېږي دا اوس مونږ سره ریاض خان ناغلی دی د ساړو شا پل دی زه پخپله د ساړو شا پل یم ده به خرګاډی چلاو پنځلس سوه روپۍ ورځ بیا ګټه ده هغه پنځلس سوه روپو پسې دا خپه دی دا میرمن کوسې دې ده ته وګوره دا زندګي ده دا څه زندګي ده دا کچرې دا څه دي دا ګو بوتلې دا وګوره دا پلاستیک دا میرمن کوسې مونږ راټولو د سعودیانو خوټي تلو روپۍ هم نه میلاوېږي څه وکړو څه وکړو ما بیروخ سعودي عرب بادین پاکستان از ویل کنټري هی از ا ګوډ کنټري پاکستان میا میا اچا میا میا پاکستان از ا ګوډ کنټري زما موریانو پلارانو دور دما موریان پلاران خویندې رونه یی مناورې خپل بچي سعودي عرب ته ځکه دا وګوره مړه دا څه دي خپې پله خپې راغلي خپې پلې خپې پله خپې راغلي وو خپېن سړک اوسېږي دا وګوره دا زموږ بالاخ دی دې ته ته وګوره دې ته څوک بالاخ وایي په دې کې دلته تیل میل خرڅېږي مونږ بیا سارونو ته وږدو دا زموږ کپړې دي دې ته وګوره مړه دا انسانیت دی ځناورتوب دی سعودي عرب ته د سپي په نظر ګوري سپي ګاډي د باندې درخېږي هر څه د باندې کوي تاسو ته زما راتل خوان ته کوي مه راځئ سعودي عرب ته که سعودي عرب ته راغې خپله زندګي دا وګوره زموږ ګیرې سپي دي شوې یخته مورې دي دل ټول بوډاګان او مشکله ده که واپس درشو له دې سعودي نه د غرمو نه وایم دا مون دا میرمن کوسې اچولی دا دا مه راځئ زندګي تباه کوي تدبره خبره داره چې پیسې به یا میلاوېږي یاره پاکستان کې دوه روپۍ ګټه راځه خپلې مور پلار چې به تیار یا دلته میرمن کوسې ځي دا سکاو کاپلو کې به ځاملي کپړې به خپله ځي هر څه به خپله کې بل دا ریاض دی غریب دا بیلچه په لاس کښې ورسره ده دا وګورې ماښامه پورې په لاس کښې وایي دا میرمن کوسې دا ما سره دا وګوره دې بیلچې نه اومونږ د پاکستان نه راغلي وو دلته په لاس کښې راغلی هسې پاتو شپږ لکه روپۍ تباه او برباد کړي دې کچرې نه ته وګوره په دې کښې پراته یو دې سورنګ ته وګوره دې سورنګ ته دې کښې لاس مې دا مز د دې سورنګ نه راټوله کړه برکه وختې نو د تن اوبه نه شته دی اوبه کم دي دا وګوره ما دا وګوره دا دا وګوره دا زندګي ده مړه د پیاز غوټه م راوړې ده د پیاز د پیاز غوټه م راوړې ده د پیاز غوټه په دې پسې مونږ ډوډۍ خورو ډوډۍ وچه کړې ده نور دا څه دي مړه مه رالېږئ دا خپل پسې زندګي م تباه برباد شوه انا ایجی پیله مکو کویس و نما پی کویس مکو کویس انا ایجی بعدین روخ سعودی عرب خلی ولی سعودی عرب پاکستان میا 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 سعودی عرب پیلی صرف او عمره کلی او بعدین روخ سعودی عرب خلی ولی پاکستان او تما دا تخلص تی نیاز تنها ما تخلص تی او دا او شیر دا تاویر مارمانی شیر دی پاکستان دپاره ګل د انتظار به مې شملاوې په لاسونو کښې ګل د انتظار به مې شملاوې په لاسونو کښې تېر به شي اختر یا خاطره یار کلي ته نه راځي تېر به شي اختر خاطره یار کلي ته نه راځي او دا زن یاس تنخوا دې نور خاطر کولی نه شم دا زن یاس تنخوا دې نور خاطر کولی نه شم اے ریاضه که سړی نو بس سم شه او در یاس پلار ته زه سپیشل سلامونه وایم ښه ټیک ټاک دی ښه سور کښې دی مونږ په دې شانو دشتو کښې پراته یو کله بیمار کله روغ بس دغه مجبوري دی دا وخت تېروو مه راځئ سعودي عرب ته وایم مه راځئ خللې ولې سعودي عرب خللې ولې خوبونه مرام شوي دي
په سرور بجې را پاسو بیا په لاس بجې د کیغو د شپې په توه بجې را پاسو کله سپیو چاته کله خره گاډو وانی کله چړن چې شوی په دغه راغلی خپې خپل خپې را مونږ دی وږي کې مال ګرځو دی کې وب ګرځو چاته په خپې شي دا به چا په وګای دا وچه ډوډۍ ګرځو بس دی باندې شکر دی الله تعالی چې دومره راته سمې راوي پیاز دی په دې ټپل کې پیاز پیاز دی په کې ټماټر هم په کې کټ کړی اومه پیاز اومه پیاز بس او زما یو تعلق ته بس دا ډیره د پیاز تنها پر پاکستان سارو شاپول خلکو ته ما ټول د سپیشل سره هم دی ما راځي سعودي عرب ته خاص کر ادنان ته نه یې دلته راحت ته دې ټول ته زما سره هم دی سید امان الله همداد رشید خان ته مې دا سپیشل سلام دی په موټر سیکل باندې سلوګا دا اسې چې سر وخوري او موږ ژوندۍ تبا دا سی خپل ژوندۍ صحیح وساتې دا زار خیال ساتي